نورستان چې د طبیعي ښکلا او تاریخي ځایونو په لرلو سره د توریزم بې ساري سیمه ده، د توریزم د نړیوالې ورځې د لمانځلو په موخه په کې د دغه ولایت قومي مخور، ځوانان، د ولایتي ادارې مشران او میرمنې راټولې شوي تر څو دغه ورځ په شاندارو مراسمو سره ولمانځي. د یادې ورځې د لمانځلو په مراسمو کې د سولې په اړه تمثیلي ټوټې هم وړاندې شوې چې افغانان نور جنگ نه غواړي او دوی د یوې دایمي سولې غوښتونکي دي. دا دا دنګ دنګ غرونه او نخترو پوښل شوی دا طبیعت. په دغه مراسمو کې د افغان شاه فلم پروډکشن د تیاتر ټیم غړو هم برخه اخیستې وه تر څو د داخلي سیلانیانو پام نورستان ته راوګرځوي. دا په نورستان کې د بېلابېلو نورستاني خوړو، محصولاتو او لاسي صنایعو نندارتون دی چې د توریزم د ورځې د لمانځلو په پار جوړ شوی دی. د نورستان اوسیدونکي په دولت نیوکه کوي چې تر اوسه یې لاسي صنایعو لپاره کوم څه نه دي کړي. دوی غوښتنه کوي چې د کندهکارۍ او ورته نورو برخو کې دې ورته د کار زمینه برابره کړي. اولین ځلو په تاریخ د نورستان کې خپله زنانه راله، خپل لاسي صنایع چې کوم ورسره وي هغه سره. خو بدبختانه نورستان کې د دوی لپاره کوم داسې یو تجارت او داسې یو کارموندنې زمینه نه ده مسئله شوې، نه دولت توجه کړې دي او نه څه شي. دا اولین ځلو څنګه ځوانان تشویق شو راله دلته خپلو هغه لاسي صنایعو سره، یعنی کور ودان والي صاحب نه او قمندان صاحب نه د خلکو تشویق دپاره څه شي چې راوړې وي هغه واخیسته. د نورستان ولایتي مسؤلین ډاډ ورکوي چې د مرکزي مسؤلینو او نړیوالو ډونرانو سره یې د نورستان د لاسي صنایعو او په نورو برخو کې د پراختیايي کارونو د پایلیدو په اړه کتلي او باورې دي چې نورستان به په نږدې راتلونکي کې ډېر بدلون وکړي. زه ستاسو لپاره د دې اطمینان درکوم درته چې نورستان په یو فرهنګي ولایت باندې درته جوړی تعهدات شوي دي، کلک بینالمللي دوست همکارانو او مرکزي حکومت خاصتاً جلمابړي سره جوړ. په همدې پار جوړې شوې غونډې ته ویناوالو په خپلو خبرو کې وویل نورستان بې له شکه هغه ولایت دی چې د ګرځندویانو پام ځان ته راړولی شي او که کار ورته وشي له داخل پرته به د بهرنیانو هیوادونو سیلانیان هم دلته راشي. زیرې آینده دپاره د نورستان او د افغانستان په سطح باندې موږ دپاره یو امیدوار کننده مسایل دی چې موږ کولی شو د دغه طبیعت نه او دغه فرهنګي ولایت نه په استفاده دغه ولایت کې هم خپل اقتصادي خودکفایي ته ورسیږو او هم ولس لپاره یو ښه کاري فرصتونه برابر کړو. سره قسمه کې میبینین سرشار از جنگلات طبیعي و حیات وحش هم دمیجه مطرس بهترین آهو داره نورستان که به نام آهوی ختن یا ماسک دیر یاد میشه و همچنان سنو لیوپارد یا پلنگ برفی که تمام اینا رو به انقراض هستند که خوشبختانه در نورستان دیده شده. نورستان په ختیځ کې پروت هغه ولایت دی چې اوسیدونکي تل مرکزی حکومت نه له دې کبله ګیله کړي چې دغه ولایت یې د بیا رغونې، روغتیا او نورو برخو کې د پام غورځولی او اوسیدونکي له همدې کبله له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي.